قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لي 5 أسماء، أنا محمد، وأنا أحمد، وأنا الماحي الذي يمحو الله بي الكفر، وأنا الحاشر، وأنا العاقب، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. محترم در رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم مختصر حديث لحضرت جبير بن مطعم بحوالة بان ماولس کو دیکھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چلی 5 أسماء زما پنزن مند نمونہ خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام دیر او جو سلے دا قرآن او دا سنتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نمونہ راجم کی نو دا پینزو نا دیر زیاد او پا دیو حدیث کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر خپل دزان دا پارا دا پینزو نمونہ فخکڑی چاہا محمد احمد الماحی العاقب او الحاشر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ندے مانا دا چھو دیر زیاد تاریخ شرے اور دیر زیاد تاریخ کی اور بار بار تاریخ کی اللہ تعالیٰ دیر پیغمبران دی دس قصے و واقعات منت معلوم دی اور دچان دی معلوم اور پا دی تمام انبیاء کی در طول نزیاد در تاریخ حق اور در طول نزیاد دستائن مصداق اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود دا نم محمد دا دے خبر ثبوت و دلیل دے چھ دے دیر زیاد ستائلے کی و دے موجود زمانہ کی ام چھ دا جدید زمانہ دا دا میڈیا دا نشر اشاعت دیر زیاد ذرائع دے خلق سرا او دا دیر خلق دعوی دی دا خپل مشران و مبارکی امشران انبیاء ہم دی او غیر انبیاء ہم دی عیسائیان دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دا دعویٰ کی چھے دا طول و نزیات مذہب و طول و نزیات منون کی اور فالوورز اگر دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دی پر دنیا دی دا یہودیانو دا دعویٰ دا چھے دا طول و نزیات مستحکم و مضبوط او کلک دین زمون سر دے یہودیت دا سے تو گوتم بدھ بودھزم دا سے نور دنیا کی دنیا ڈیر ازمون اور ڈیر نظامون اور ڈیر مسلکون اور مذہبون دی زمون پر یہ قریبی زمانہ کے پہ ہندوستان کے او نوے مذہب جوڑ سرے ہو سکھ مت دا غید مشر نمو بابا گورو نانک 500 کال مخی تیر سرے د دې ټولو دا دعوه ده چې زموږ دا مشران چې دي دا په دنیا کې ډېر زیات ځلیدلي دي ډېر مشهور دي د هغوی تذکره ډېره زیاته کیږي خو د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم تذکره چې په دنیا کې څومره کیږي دا چې د هیچا نه کیږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي الله تعالی مالا څه خصوصیات را کړی یو خصوصیت پاگی کی دا دے چی اذا ذکرا ذکرتو چی اللہ یادیگی نظور سر یادیگم
سوا د یو څو مواقعونه په اذان کې د الله تعالی د لوی د تذکرې نه بعد د نبی صلی الله علیه وسلم د رسالت اعلان کی د دنیا د هغه مشرقي سر نه رانیولې د هغه مغرب پورې وختونه بدلیږي او په دې فضا کې یو ځای کې خامخا د الله اکبر آواز کی او د هغه سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت او د پیغمبر اعلان هم کی دا محمد نوم دې خبره دلیل دی چې ستایل شوی ان الله وملائکته یصلون علی النبی الله تعالی استای الله پاک تعریف کوي الله پاک پر رحمتونه رالی دا الله تعالی ملائک هغه استای او هغه پر رحمتونه رالی مؤمنانو تاسو په درود لګئ دا کمال دی د تفسیر سعالبی کې الجواهر الحسان د امام سعالبی تفسیر دی اېګه هغه یو قصه نقل کړی ده محمد ابن ربیعه او سړی دی د مکی باشنده دی هغه وایي چې زما نیکه ماته دا خبره کړې و چې زمونږ څخه خلق په فاده معنی کې شام تلال شام تلال وہ کسان التب یوزے کے ناس تو کہ جوری مجوری خوڑے یو راہب دلر نولی دل اگے خال را گئے وی نک میرا تو وی جے اگر راہب زمون دے مشران من نے تپوس کو تا کم نے راغلی تا سور دے لاخی خلق نخ کر رہے وینیکه مې وی چې موږ ورته وی چې موږ د مکه نه راغلي حجاز نه راغلي حجاز کې د کوم ځای نه راغلي د مکه نه راغلي ورته تاسو ډېر خوش قسمت خلک یې ان قریب تاسو په دې کلی کې به یو سړی پیدا کیږي دا به محمد نومي او بعد الله تعالی آخرنه نبی نو که وسم کیږي نو چې هغه د نبوت خبره وکړي او د خپل نبوت اعلان وکړي نو ورای چې رسو دې نشي چې وې منه نکمه وی چې موږ دی وو کسانو په خپل منځ کې دا یو بل سره وعده وکړه چې که زموږ زوی پیدا شو که نوسیم پیدا شو خو محمد نوم به ولکي د څه پته لګي چې پیغمبر شي پیغمبر هم دا شي زموږ په خاندان کې پیغمبر شي نو وو کسانو خپلو بچو له محمد نومونه کېښود یو پکې دا محمد ابن ربیعان دی خو د الله تعالی غیبي نظام ته ګوره چې په دې وو واړو کسانو کې چې محمدونو پدې کې یو قسم د پیغمبرې داوا اونډه الله تعالی دا بند ساتلی حالن کې د دې وجه نه ولې نومې خو دې چې کېدې شو دا پیغمبر شي دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ارهاس ته ارهاس د معجزاتو نه مخکې د پیغمبر کېدو نه مخکې چې خرق عادت راشي د پیغمبر د پاره چې کوم سړی پیغمبر کیږي ولا پیغمبر شوه نه ده نو دې ته ارهاسات عبد المطلب جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نکره هغه چې نبی علیہ السلام له محمد نوم خودو چاله تپوس کړي او چې تا دا محمد نوم ولا ولیک دی په پدې خیال یې ولګدم چې دا ډېر لوی سړی دی دا ونه وی چې دا پیغمبر دی ځکه قران وای و ما کنت ترجو ان یلقى الیک الکتاب اے پیغمبر ته پیغمبر پته منه وی ستاسو امید نو چې تا ته کتاب ملاوی پیغمبری په محنت نه ملاوی صحابیتوب هم په محنت نه ملاوی پیغمبر ته پیغمبر کېدو نه مخکې پته نه چې پیغمبر کېدو مدعا محمد صلی الله علیه وسلم تعریف شوه او تعریف چې شوه ده نو د تعریف اهلیت او لیاقت او قابلیت پکې الله تعالی خو دی
چې خدای پاک د چا تعریف وکي د کائنات او بادشاہ رب العالمین او هغه تعریف هضم کړي. تاسو خیالي دا ماشومان په کورونو کې هر چا په کور کې ماشومان یو ماشوم چې ته د هغه ډېر زیات تعریف وکړي نو هغه بیا په دې لاره کې په دې تلو کې هم داسې لږ بدل غونته کې شي دا تله او دا چال هم لږ بدل کړي په دې پوهېږي چې زه اوس غټ سړی شم زما تعریف وشو. دا فطري ده، مطلب مې دا دی چې دا فطري خبره ده. چا تعریف وشي نو خوشحاله شي، او چې خوشحاله شي نو کله کله خوشحالي د هغه د هغه ظرف نه زیاته وي، نه ښکاره شي، پته لګي چې دا سړی د دې ظرف نه لږ بار ته راووت. خو هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې الله تعالی د هغه مبارک تعریفي خبرې کوي یو ځل نه بار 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 وانک لعلی خلق عظیم. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، تو دا اخلاق پلوی مرتبہ پلوی مقام و دا اللہ تعالیٰ پر نسبان دا اخلاق پلوی مقام سدے یو دا انسانانو معیار دے، یو دا اللہ تعالیٰ معیار دے. دا اللہ تعالیٰ پر معیار بانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اخلاق پر بلند مرتبہ دے. دا خبره نبی علیہ الصلوۃ والسلام و امر دا دے خلق ته اون ویلا، او دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په عادت کې په رفتار کې په گفتار کې په رویه کې سره فرق رانغه. دومره لوی ظرف یو دا شینه دومره غټو، بیا چې الله تعالی مؤمنانو ته ویل چې دا تاسو باندې چې کوم احسانات دي او دا تاسو چې کوم سړیتوب او انسانیت زده کړو، دا تاسو چې د یو بل په لاس کې ګریوانونه په یو بل شوکول او راښکل مو یو بل هم وجل او د کلو نه میشتل، دا چې د هغه تربګنو او دشمنو په نتیجه کې کومه بربادي راتله او د هغې بربادۍ نه الله تعالی تاسو بچ کړی، دا خو د نبی علیه السلام په ذریعه باندې تاسو بچ کړی. د خدای ته احسانات خو در باندې دي. او ولقد من الله علی المؤمنین اذ بعث فیهم رسولا، دا اللہ تعالیٰ دے احسان اگر شکل دا دے و طریقہ دا دا چی پیغمبر در پکرا ہو گئی، فدی طریقہ اللہ تعالیٰ پتا سو احسان ہو. نو دا دی احسان شکریہ دا دا جا دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تعریف کرے، یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما. صحابہ کرام رالل نبی علیہ السلام نے تپوس کے جو دا خدے پیغمبر من دا خو پی جنو چې پتا به درو سلام څنګه رالی، سلام به څنګه رالی، سلام هم معلومه خبره. خدا سولو سمانا سوالات څه ته وایي، درود پتا باندې څنګه راولي، مونږ ترجمه درود کو. ارې معنا دا ده چې خاص رحمت دی چې صرف د الله تعالی سره دی، د الله تعالی خوښه ده چې په چا یې رالیږي. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معنی خوب بنوم را لیگی، بنوم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، او پوام مومنان معنی را لیگی هو الذی یصلی علیکم و ملائکتہ لیخرجکم من الظلمات الی النور وکان بالمومنین رحیما. پوام مومنان معنی دنم بغیر پوام مومنان معنی اللہ تعالی صلات را لیگی، دا اللہ تعالیٰ سر یو خاص رحمت. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ تپوس کی جتا سبحان دا صلات څنګه راو دی، نو پکار خدا وا او جواب خو اصل داو، اصل جواب خدا وا چې نبی علیہ السلام ورته ویلی وے چې تاسو ما نه پیژنئ چې زما څومره لوی مقام دی، تاسو زما د شان مطابق په ما درود نشی را لېږلی ځکه تاسو ما پیژنئ نه. دا غالب یو شعر تیر شاعر تیر شوی، غالب اسد الله غالب، په اخر کې بیا ځان ته مغلوب لیکو، بیا بیمار شوی دا هغه د 1867 تاغه اردو معلمه ما کتلې ده نه، اخر کې شخطونه داسې دي چې پای کې ځان ته د غالب په ځای مغلوب لیکو، انا شمه شیخ ختم شوی.
نو هغه خو داسې عام آزاد غوندې شاعر و، خو یو شعر یې ډېر مزیدار ویلی دی، ډېر مزیدار شعر وی: غالب ثنای خواجه به یزدان سپردیم. دا یزدان لفظ یې پکې نه وی ویلی، نو خبر و د یزدان په ځای به زه رحمان ویم، چې غالب ثنای خواجه به رحمان سپردیم. کا ذات پاک مرتبہ دانے محمد است، وی غالبا دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تعریف تا نشے کولے، زکر تی مرتبہ نا پیجنے. تو بدا سے الفاظ داغا ببارکی ہوئے چاہ بداغا دا مرتبہ نا دیر لان دی. نو دا خبر اللہ تعالیٰ تا پریدا چاہ اللہ تعالیٰ سنگ صفت کرے دے ام دا خوا. کان ذات پاک مرتبہ دانے محمد است، چې محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمرا عزوین دے، نو دا صرف اللہ تعالیٰ تا پتا دا صرف اللہ تعالیٰ تا پتا. جواب خدا ہو جی نبی علیہ السلام صحابہ و طویلی ہوئے جی تاسو بزما دا شان مطابق پا ما سنگا درود راو لے گئے، لیکن تاسو ما پی جنے نا. خود دی پا زیور تا بلا خبر اوکرا، چی خبر پا کدام پرتا دا خود پوی خلق دا پارا، اگا دادا چی قولو اللہم صلی علی محمد. اللہ تعالیٰ نا دا دعا غواری چی اللہم صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ تا پا پیغمبر علیہ السلام مانی درد راو لیا. و خلق دا اعتراض کئی کہ نا دا نن زمانہ کن دا کئی، ما تا دخولی طالب المیر زمانی نم یاد دے دا چې دوه درې ټکي انګریزي زده کړي سه الټه سیده دوه درې ټکي ووایي، نو بیا دا خیال یې چې پوره پخناټاتې جوړ شي. نو هغه بیا وایي چې زه پوهېږم، وایي الله تعالی تاسو ته وایي چې په پیغمبر درود راولېږه، یا ایها الذین آمنوا صلوا، مؤمنانو تاسو په پیغمبر درود راولېږه، او تاسو وایي اللهم صل، خدای ته پرې راولېږه. نو دا به رالیږي څوک؟ ته خدای ته وایي او خدای تا ته وایي. نو د دې غریبانانو د دماغو ته تالی پرتی دي، مزغو ته جرندې پرتی دي. دا په کږه خبره پوهېږي، په سمه خبره نه پوهېږي، په سمه خبره نه پوهېږي. انګریزي تهذیب زموږ د مسلمان نوجوان دماغ چې دي هغې ته تالی اچولي. زه کله کله حیران شم، ډېر اوچت اوچت او پویه پویه خلک ځان ته وایي، او په 15 کاله او په 6 کاله او په 8 کاله کې په یوه خبره ایله پوه شي. سمه خبره چې ورته کوي سیده ساده خبره، د الله او د الله د رسول خبرې خو سیده ساده خبرې. امام غزالی رحمه الله فرمایي وایي: ادلة القرآن مثل الغذاء. قرآن چې کوم دلیلونه وایي، د دې مثال د خوراک، د خوراک. تعلیم یافته سړي ته هم ضرورت دی، بے تعلیمه ته هم ضرورت. د خار سړی هم خوراک کوي، د بانډې سړی هم خوراک کوي، نرم کوي، خزم کوي، بوډایم کوي، او ځوانیم کوي، او ماشومیم کوي. او خوراک د هر چا لپاره پکار دی. او ادلۃ الحکما مثل الدواء. د فلسفیانو دلائل جدید دی مثال د دوای دوای د بیمار د پاره پکاري. روغ سړی ته دوای ضرورت نشته، او دوای کله مناسب یو کله نامناسب. علاج کول عام خلکو کې مشهور ده، علاج کول سنت. سنت نه دی، جائز دی. سنت ورته مو وایي، علاج کول جائز دی. نبی علیہ السلام کی حدیث دے: تداوو. نو دے معنی دارا چی سکم را محدثین دی او شارحین حدیث دی، نو اغیوی تداوو معنی علاج کے والجائز دی. دے اجازت دیو او علاج با علا برابری گی چی فائزہ وافق الدواء الداء برئ باذن الله. چکه لاغه دوايي داغه بيماري سره برابر شي،
نو دا الله تعالی په اذن به بیا جوړیږي. نو دوایی د بیمارانو لپاره ده کله به مناسبه کله به نامناسبه، خو دلایل د قرآن او د سنت ساده دي. سیده ساده خبره ده. سیده ساده خبره دا ده چې په دې ځان پوهیږي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د آیت تشریح وکړه. نو پیغمبر خو مبین دی، لتبین للناس ما نزل الیه، دې دپاره الله تعالی تا ته قرآن نازل کړو چې ته به خلکو ته د دې مزید بیان کې. خفه کېږی به زمانه نه، ما مال ملګري خفه کېږي لږ. قرآن وایي چې پیغمبره د دې قرآن مزید بیان وکړه. او زموږ ځینې ملګري دي الله دې پوه کړي، هغه وایي چې د دې خلاصه بیان کړه، نو هغه نور هم راتنګه کړه. نو قرآن د مزید بیان د پاره پیغمبر ته راغلی او د پیغمبر ژوند بیان و. اته وایي زه د سپارې خلاصه بیانوما، نو چې څوک یې واوري نو هغه به وایي چې بس خلاصه ما واغسته او دا نور به کښې نعوذ بالله خو به صحیح نو دې ته ضرورت نشته، بس ما ته دوه څکې زده کړه، خلاصه دغه ده نو دا د صورت خلاصه ده او دا د ټولې پارې خلاصه. نو بیان پیغمبر کو کنا صلی اللہ علیہ وسلم، یا ایها الذین آمنوا صلوا، بیان پیغمبر داو کو چھ اللہم صلی، قولوا اللہم صلی علی محمد. تب کہ نو سگوری چھ کوک ذہنی نہ پنے پوی، اب ہم داوی چھ خدای وئی چھ تی وایا او توئی چھ خدای و تی تی وایا اچھے سوک تا پیغمبر پا خبر پوئی گی پاسانا، نو آغا بدا ہوئی چھے آو کنا چھے اللہ تعالیٰ وئی چھے تاسوی او آیا، نو پیغمبر منگتوی چھے منگے سنگا ہو آئیو، نوی دعا ہو آرے دا اللہ پاکنا چھے اللہم صلی علی محمد، اللہ تعالیٰ منگا دعا ہو آلو چھے منگو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شان نپی جلو، او تا منگتا حکم کرے دا چھے پا پیغمبر بانے درودو لے گئے، نو چھے منگے دا زانا کم تکی ہو آئیو، نو آغا بچر تک سٹکی نو. او چې تی پیرا ولېږي نو تی پیژني، نو زموږ د طرف نه مونږ دعا ده، مونږ خپل احتیاط ده، مونږ لمنه خالي ده، زموږ جولۍ خالي ده، نو زموږ د دعا په نتیجه کې الله تعالی ته پیرا وو. نو الله تعالی بیا یوازې په پیغمبر رحمتونه نه رالیږي، په هغه خو یې رالیږي، رالیږي خو په تام رالیږي. من صلی علی مره صلی الله علیه عشر مرات، څوک چې ما باندې درود یو ځل ولېږي نو الله تعالی په هغه باندې لس ځله رحمتونه را لېږي، لس ځله رحمتونه. بیا درود مختلف الفاظ دي، علماو جمع کړي تقریبا څلوېښتو پورې یا د څلوېښتو نه زیات. دا مونږ درود ابراهیمي وایو، دا بهرحال محمد صلی الله علیه وسلم دا د تعریف خبره ده کنه، چې دومره د تعریف حقدار دی، چې دومره عظیم دی چې انسانان دا ټول راجمع شي نو تعریف یې نشي کولی، او دا ټول انسانان راجمع شي او تعریف یې نشي کولی، د هغې باوجود هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خلکو سره د عامو انسانانو غوندې کینی په اسمو، ماشومانو سره خبرې کوي. یو زنانا د هغې په دې دماغو کې لږ غوندې کمزوري وه، اما کله څه خبره به راغله نبی علیه السلام ته، تا ته څه خبره کوم نبی علیه السلام، به ورته ولاړم وایه لارې نه به طرف ته شو. خلکو ورته ویل د خدای پیغمبر دا ساده ده، دا ډېرې خبرې کوي، ډېرې خبرې کوي، څه داسې د مطلب نبی علیه السلام مې بس چې هغه ما نه تپوس کوي، زه هم به د جواب ورکوم، زه هم به د هغې خبرې ته غوږ دم، زه هم به خبرې ته غوږ دم. ماشومانو باندې به نبی علیه السلام سلام اچوم، د ماشومانو باندې چې سلام واچې دا ماشومان به ډېر زیات خوشحالېږي. ما ته یاد دي مدرسې ته اول راغلم، نو بیا چې کلي ته لاړم نو ماشومان داسې ناست ما السلام علیکم ورته وي، نو ماشومان دته داسې اخوا روان شوم، نو ماشومان یو بل ته وایي که خیر مونږ هم په سړو کې حساب شو، خلک را باندې سلام اچوي. زه خوشحال پوه شوم، ما دا ماشومان ګوره په دې سلام دومره خوشحالېږي. سلام عام بل نوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، احمد. احمد الله تعالی ډیر زیات تعریف کوونکی،
دا اللہ تعالی ډیر تعریف کو ماشاء څومره تعریف چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په جبه باندې او په عمل د الله تعالی شوه دی دا تعریف چا نه دی کړی او نه به شوکو کی داسې کلمات باندې ته د الله تعالی تعریف کړي نو پیغمبر ته داسې کلمات معلوم دي او معلوم بشي وته قیامت کې به ورته خدای پاک وښيي يعلمني كلمات شفاعت کبرات سر په سجده کېدم نو الله تعالی به راته څه خبرې وښيي په هغه خبرو به زه د الله تعالی تعریف کوم او په دنیا کې چې نبی علیه الصلاة والسلام د الله تعالی کوم تعریف کړی دی نو هغه د افراط او تفریط نه بالا دی مونږ او تاسو د اسلام نه او د دین نه څه خبرې ځان لره خوښې کړو د خپل مزاج مطابق یو سړی وایي یاره د اسلام دا کارونه یو زما خو پکې دا یو کار خو دا پلانکی کار مې پکې خوښ دی زمونږ یو استاد په دې اکوړي کې ما سبق وایي الله دې وبخښي ښه عالم دا هغه به زواد خوښوم زواد اما په درس کې طالبانو ته وایي مونږ ته مختصرالمعانی وایي وې په نننۍ زمانه کې جنت ته د تلو واحده ذریعه دا ده چې زواد به وې به نور څه کوي هغه کوه غیر المغضوب علیهم ولا الضالین دا ما به ورته عبارت وي نو بیا ما سره داسې روانو په قلاره قلاره روانو د شامه مې ورته په دې وخت کې وویل غیر المغضوب علیهم ولا الضالین نو داسې راته وکتل ما ته وی ته ما وی د مور خور کنزل به راته کړی وي خدا غیر المغضوب به راته نه وي مې ولې دا دونه بد دی بیا دا په ما دونه بد لګي دا مونږ د اسلام نه هغه ته دعا دې زده کړه بل ته زوا دې زده کړه ابل ته دوه درې خبرې روي زده کړې ابل ته پنځه خبرې زده کړې بل ته شپږ زده کړې دا مکوا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ټولو نه زیات تعریف د الله تعالی کړې نو څنګه کړې دې نو علم خور کړی دی انفرادی او اجتماعي نیکه منځونه وی نو د ټولو نه زیات د پیغمبر نه ځکه د چا زمانه واله تا پورې د چا پنډې پړسېدلې دي په منځو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په پونډو کې ورم پیدا شو جهادونه وی نو تا ته یو راواغستو بل دې پرېښو ابل ته ابل راواغستو بل یې پرېښودو لګ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ژوند باندې غور کوا د پیغمبر په صلی الله علیه وسلم په دې ژوند کې جامعیت او جامعیت افراط او تفرید پکې نه و چې کله د خپل خوخي په وجه د خپل ډلې په وجه د خپل استاد په وجه د خپل پیر په وجه د خپل خاندان په وجه د خپل مکتب فکر په وجه د مستحبات او فرض جوړ کا او کله د فرایض نه د مستحبات هم کومه درجه ورکوې دا پکې نشته نن موږ د دې خبرې شکار یو د دې خبرې شکار اوس مې په هغه ډوډۍ کې مرګ ورته دا خبره وکړه د الله تعالی د غضب او د قهر یو طریقه دا ده چې الله تعالی په خلکو باندې جایز سیزونه بند کړي څنګه یې بند کړي نو دوی د الله تعالی هغه فرایضو ته اهمیت ورنکي د الله تعالی حرامو ته حرام نه وایي د الله فرض ته فرض نه وایي نو الله تعالی په داسې خلق مسلط کړي چې هغه د هغوی دپاره حرام او حلال جوړ کړي نو طیبات او پاک او حلال سیزونه پرې بند کړي او په داسې معاملاتو کې اخته کړي او په داسې جګړو او په داسې بحثونو کې اخته کړي او د یو بل په ګریوان کې لاسونه ورکړي چې د هغې فایده نه اسلام ته یو نه مسلمانانو ته یو نه ملک ته یو نه دین ته پلایانی بحثونو کې اخته کړي فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات احلت لهم وبصدهم عن سبيل الله د دې وجه نه درېم نوم پسې نبی علیه الصلاة والسلام وایي وایي زما درېم نوم دی وانا الماحي وانا الماحي زه انقلابي پیغمبر یم زه مټاولو والا ورانولو والا چې د کفر په بنیاد باندې او د الله تعالی نه د بغاوت په بنیاد باندې کوم سوچونه دي کوم نظامونه دي کوم تهذیبونه دي
كم روايات دي، كم طور طريقي دي، كم رسومات دي، أغزل نعلوم أو رانوم أو داغي ببنياد باني داغي نبات دا الله تعالى دا توحيد ببنياد باني أو دا خلية دا وحدانيت ببنياد باني دا خلق سوچ، دا خلق أخلاق، دا خلق فكر، دا خلق معاشرة، دا خلق غم خادي، دا خلق بودو باش، دا خلق غطا وطا، دوستي و دشمني، ثقافة و تحزيب، رسوم و روايات دا دا الله تعالى دا توحيد ببنياد باني قائمهم دا كار نبي عليه السلام وانا الماحي انقلابي پیغمبر نبي عليه السلام سنگه انقلاب راوستو انقلاب انقلاب يوازي پده نكي انقلاب انقلاب اچھو نكي يو مثال دا تصرف بيو ابو بكر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ او بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ او صحیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ او سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ او مجلس کی ناسی مدینہ منور خبر تا وقت دا پیغمبر دا انقلاب پا چل پوش انا الماحی نو پا دیکھ ابو سفیان دا سی پا دارا تیرش ابو سفیان رضي الله عنه هذا مكي سردار هذا فتح مكي پوری نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر مقابلہ کی ہر جنگ لڑا گئے دا ہندی روح ہند جگر خوا دا مسلمان شوی تلقا ہونا دے تلقا دے تو وہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ معظمہ فتح کرن دا خود غلامی لائق خلق و نبی علیہ السلام پری خود طلاق پری خود دو تو وی اذهبو فانتم التلقا زیتا سو ازاد ازاد شوی خلق ورنہ دا غلامی قابلو نو دے دا سی تیر شدے پا آخی مسلمانو نو دی حضرت بلال او صہیب او سلمان یو بل توی کہ والله ما اخذت سیوف الله من عنق عدو الله ما اخذها پالام دی قسمی دا اللہ تعالی ترو دا اللہ تعالی دا دشمن دا دے سٹ نخپل حصہ وانا غستم دار مانم پاتشتو دا اللہ تعالی ترو د الله تعالی را دي دشمن د گردن او د غاړې نه د مړې او سټما خپل عیسی غستوې دا د سټم خو پرې تورو والے وې دا سر خو پرې پرې گردن او پرې غاړې پورې نه وې نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وایي چې اتقولون هذا لسید قریش لشیخ قریش و سید ورته دا قریش سردار دی د قریش سپینګیره دی تاسو د دې مبارکه دا خبره کوي او سید لاړو نبی له صلوات و سلام ته وی شکایت وکړو چې د خدای پیغمبره بلال او سلمان او صہیب التناس دي او د ابو سفیان مبارکه دا خبره وکړه چې د الله تعالی ترود الله تعالی د دشمن د شټ نه خپل حق وانه غستنو دا ارمانم پاتې شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہت سوی نہیں استا سو خیال ہے جاؤ کنا گور دی مسلمان بے ادبی کے ولدا خودی رہنا وہ پکار خیر دے کدا غلط خلق دا حدیث پہ کتابوں نے کہو گورے خاص کر مصابیح السنہ کے امام بغوی نو کتابوں نے کہو گورے دا پہ فضائل الصحابہ کے راغلے دے فضائل دا سلمان و صہیب نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو وہی چلعلک اغضبتہم ندی خبرنا خدا سے اخکاری گی لکا چتا با دی بلال او سلمان او صہیب تا سویلی او دی با دی خپکڑی چی ما تا دی شکایتو کو ندی با دیم خپکڑی او لئن اغضبتہم لقد اغضبت ربک او که بلال او صہیب او سلمان دی خپکڑی نو پدی پوشه چې خدای دی خپکڑے رب دی خپکڑے اگر آگے واپس
او بلال او صہیب او سلمان تا وی رضی اللہ عنہم اغضبتکم وتمان خفای زمان خفای خفای زما فی غوار اغه وی لا یغفر الله لك یا اخیو تزمن غرور الله لتا تمافیو تزمن غرور سمعت لبد له خبر سمعت لبد له خبر اسلام دسه انقلاب غوار چې پائے کی پریوتی خلق راوچت شي دا نه چې سړی ته وګوري چې دا غوړ دی او دا زیړ دی او دا دومره غټه او دا مالک دی او دا اوجره غټه دی او دا فلان کې ډیر دی او دا دی او دا ډوډۍ ډیر ورکې او دا فلان کې دی او دا پچه خلک روان دي نجیده قربانه قدر وکي کم خلک چې د قربانه قدر نه کوي د اخلاص قدر نه کوي د ایمان د جذبه او د خدای سره د تعلق او د اخلاص چ کوم خلق خالص د الله د رضا د پاره لګي قران وای کنا دی آیت کې سورته انعام په دی آیت کې دا حدیث خلقو نقل کړی وګوره دا تفاسیر وګوره چې کوم تفسیر قرطبی را والا زاد المسیر را والا امام رازی را والا سورته انعام کې الله تعالی فرمایي و اذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام علیکم اے پیغمبره چې داسې مؤمنان در له مخې له راشي ته پېژنې دا مؤمنان نو فقل سلام علیکم ته به په سلام مخې کېږه دې ته انتظار مه کوه چې دی به په تا السلام علیکم وایي او بیا چې به نبی علیه الصلاة والسلام بلال او سلمان او صہیب به ولیده وی الحمد لله الذي جعل في امتي من امرني ان ابداهم بالسلام زما په امت کې لسه غټ خلق دي شکر دی خدایا چې زما په امت کې لسه خلق پیدا کړ چې ما ته الله تعالی حکم کوي چې دوی دل مخې راشي نو ته السلام علیکم وایا دا دومره عظیم خلق دی دا دومره عظیم خلق دی دا عظیم خلق دی خدای په نظر عظیم دا پیغمبر په نس عظیم دا په اسلام کې عظیم او که ته ځان ته انقلابي وې د اسلام انقلابي دا ډوډۍ انقلابي نه د غربت خلاف جی ناره ولګوې جی غربت غټه مسله ده جی جهالت غټه مسله ده جی دا غربت د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې مسله وه غریبي وکه نه وه د پیغمبر علیه السلام د غریبۍ خلاف ناره لګولې وه تاله چل نه درځي د انقلاب پیغمبر مده انقلاب چلی زده کرا و انا الماحی انقلابی پیغمبر دل خدای در کرده تا پی ایمان داوال ری و دین خبرم نی دا پیغمبر دل انقلاب تری قصوا دا ملگری قدر دا مخلص قدر چه دا اللہ در زده پا سید قریش دی کنا مسلمان شوین دی خواتا پتا دا چن دا اغا مرتبه دا مرتبه نا دیر رستو دا مؤمن دی مسلمان دی مرتبه ډیر زیات ډیر فرق دی ډیر فرق دی دومره فرق دی چې ابو بکر صدیق تم نبی دے سلام وی چې ان اغضبتهم لقد اغضبت ربك کدی دې خپکړی نو رب دې خپکړی دی نو څه سوچ کوون حالانکه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ابو بکر صدیق او ابو بکر صدیق دی چې نبی دے سلام فرمایي د هر چا د خو بدل می ورکړې خدا ابو بکر صدیق د خو بدل می نه دی دلته الله تعالی بدل ورکړي نو دا پیغمبر دی دا پیغمبر پیژندل غواړي مونږ نه الله پیژندنم پیغمبر پیژندو ځکه چې مونږه ډلې پیژندو مونږ سړی پیژندو اخرنې خبره کومه امام غزالی رحمه الله یو ورکوټه رساله ده المنقذ من الضلال گمراهه نه وسن بچ کی هغه وی پائے کې یو جمله ده وی چې دا خبره یاد اوساته چې حق به پیژنې نو بیا به حق والا پیجنې مخکې حق پیجن او بیا د دې حق په آینه کې وګوره چې څوک واغه دی چې هغه اهل حق دي او تاسو وایئ څه کوئ خلک څه کوي خلک دا کوي چې اهل حق مخکې وپیژنې یاره دا سړی خو غټ سړی دی دا خو غټ شیخ دی دا خو غټ استاد دی دا خو غټ پیر دی دا خو غټ امیر دی دا خو غټ لوی دی دا غټ او چې دې څه وایي نو ټیک دی او چې دې وایي نو غلط دي دا غلط دي نو حق به بیا رست پیجنې حق به د حق د پاره به دا سړی مې عیاري که د دې سړي د پاره به حق مې عیاري نو حق مخکې وپیژنه حق د خلکو نه
خلق په آینه کې مه پیژنه، قرآن د قرآن په آینه کې وپیژنه. قرآن د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت او د سنت او د حدیث په آینه کې وپیژنه، د ژوند په آینه کې، په اوسوې رسول په آینه کې، په دې کې قرآن وپیژنه، په دې کې د پیغمبر علیه السلام د قرآن نه پیغمبر زده کړه او د پیغمبر نه قرآن زده کړه. قرآن د پیغمبر نه بغیر نه زده کیږي او پیغمبر د قرآن نه بغیر نه زده کیږي. قرآن او پیغمبر د یو بل نه زده کړه. او بیا په دې کې سړی ګوره چې کوم سړی په دې آینه کې صفا ښکاري اصفا دی، چې کوم پکې څومره خړ ښکاري همره خړ دی، چې څومره پکې کم ښکاري همره کم دی. اره چټاکۍ نه منو د من د چټاکۍ مه جوړوه. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلی وسلم علی محمد وعلى آل محمد. جزاکم الله خیر.